بسم الله الرحمن الرحيم. وقد يكون الفاء لبيان العلة مثاله إذا قال لعبده أد إلي ألفا فأنت حر كان العبد حرا في الحال وإن لم يؤد شيئا، ولو قال للحربي انزل فأنت آمن كان آمنا وإن لم ينزل. وليس منغا ده حروفي هغه حروف چې کوم معنی ورکی دا غي بیان شروع کړو. اول حرف واو تیر شلو د سمانی د بار راتلو مجازن په کوم معنی کې استعمالې دو دوړ معنی تیر شوی په دوړ تفریعات تیر شوی. نو د پرون سبق نه موږ د فا بیان شروع کړو. نو فا کې موږ دا ویلو شروع کې چې دا د تعقیب د بار راځي معطوف به مؤخر وي د معطوف علیه نه، او د وصل د بار راځي معطوف به متصل وي د معطوف علیه سره. دا څه خبره وکنه او څه تفریعات شوی. دا حقیقی معنی د فا وا حقیقی معنی. اوس موږ نن سبق کې د فا مجازي معنی بیانو چې هغه با عطف د فا حقیقی معنی عطف دی، عطف چې معطوف به مؤخر وي د معطوف علیه نه ور پورې متصل وي د حقیقی معنی وا. اوس د فا مجازي معنی دا چې هغه د عطف ولا نه دغه د علتیت معنی ده، یعنی فا به یا په معلول داخله وي یا په علت معنی داخله وي. توجه ده کنه. عملی سے برو ګورئ فا د پاره دا جایز ده چې په علت داخله شي او دام جایز ده چې په معلول داخله شي، او دوړ لپاره مثالونه شته چې په معلول داخله معلول معنی په حکم داخله. هغه مثال اطعمته فاشبعته، خوراک مې په وکړو نو فاشبعته موړ مې کوغه. نو اطعمته دا علت دې د مړېدو لپاره ده کنه د طعام طعام علت د چاره د مړېدو. نو اطعمته طعام به خړو فاشبعته نو موړ مې کو فا بچا داخله شول په معلول باندې ځکه طعام علت د مړېدو ده او دلته په مړېدو داخله شو. همدا غشان کله کله مونږ سي فا داخليږي بچا باندې په حکم باندې په علت باندې. لکه مثال بتور غیر باره مثال له سره بل دوی ابشر فقط آتاک الغوث، خوشاله شالکا خوشخبری دې تراله. ابشر خوشاله شه فقط آتاک الغوث فا بچا داخله شولا الکه تا ته خوشخبری رااله. دا خوشحالي کې خلک کله چې خوشخبری و تراشي نو خوشاله دو د بار علت څوک دی خوشخبری. نو خوشخبری باندې فا داخله شوی ده فقط آتاک نو په علت داخله شوی ده او خوشاله شه د حکم معلوم دی. پوه نه شولې به خلاصه دا د مولوی مجازن فا د علتیت په معنی باندې قاری سی ابرازي، او چې کله د علتیت په معنی راځي نو کله په علت باندې داخلي او کله په معلول باندې راځي. مثالونه وګورئ. وقد يكون الفاء لبيان العلة، کله کله فا د پاره د بیان د علت وي. خو مولوی صاحب دا یو خبره می تونه کړه دا یاد ساتئ ښه. فا چې کله په علت باندې داخليږي په چا باندې دا علت بدا سي علت وی چای کې دوام پروت وي دا کې شرط دی. سبا کې پروت وي دوام ولی به کې دا شرط دی. او د کوم مثال کې چې مونږ جوړو چې دلته علت باندې داخله شوی دا او علت کې دوام پروت دی دا هم ثابتونه لګو ته وکړي کا علت ولی شرط دی دلته څنګه ثابت دی دواړو ثابتو. وقد يكون كلا كلا فاچ وقد يكون الفاء كلا كلا في فعل بيان العلة د فرض بیان د علت. مثاله مثال سره لګ برغوري یو سره بلته وي غلام ته وي اد الي الفا ما تزر پیراکا فانت حر تعزادي. فانت حر نلتفا په علت داخله شوی ده. انت حر علت دې زرو په لپاره زرو پیراکا علت سره تعزادي بزراکا فا د پاره د عاطف نه ده نه پیږي مونږ فا ولې د پاره د عاطف نه ده حقيقي معنی ولې نه مراد کې ځکه مونږ اد الي الفا انشاء ده او انت حر خبر ده او خبر په جمله انشائیه باندې نعطف کیږي لہذا فا د پاره د عاطف نشو چې نشو مجازي معنی به مراد شي هغه څوک د علت واره باندې عدل دفا په معلول داخله ده په علت مونږ وي په علت داخله ده او تاسو ته معلومه ده علت په معلول مقدم وي. لہذا مسلې حکم دار چې دا سړی به ازادي کې ډایرک غلام به ډایرک آزاد وي. فانت حرون د وجنا ولی فا په علت داخله شوی ده او انت حرون علت د علت معلول مقدم وي لہذا انت حرون به مقدم وي په ادي الی الف معنی ځکه خو معلول دی ډایرک به ازادي راشي بغیر د ادا کولو د ضرورت.
پوه نه شولې خبره نو اوس موږ دا خبر وختي کړی و چې علت بدا سه علت چې کې دوام پروت وي ویلې مو کنه سبه کې پروت وي دوام دا علت ولې لګو ولې چې دې علت وجدا دا شرط ولې لګو دا شرط وجدا دا چې علت خو دا د معلول نه مقدم وي او موږ دلته فا بچا داخله کړل په علت معنی دا څه ده کنه چې فا په علت داخله کړ دینه مخ کې هغه نحوی تور معنی معطوف علیه به مخ کې کني با دلته خو معلول مقدم شو ځکه معطوف علیه معلول وی نحوی تور معنی او معطوف علت ده ځکه ته فا په علت داخله شوی نو فا په معطوف داخليږي نو نحوی تور معنی یعنی لفظي تور معنی ته وګوره فا چې دا په معطوف داخله شوی دا مؤخر دی نو به خو علت مؤخر شو او معطوف علیه معلول دی غلط شو مقدم شو ان کې علت څه پکاري مخ کې پکاري دا څه ده کنه دا وای شو به خبره مانی نو موږ دا ویل چې لکه د علت کې به دوام پروت وي دا شرط مو لګاو دا ځکه چې دوام پکې نو مخ کې به موجود وي صحیح شو او چې کله به معلول موجود شو هغه نه پس هم موجود وي ځکه دوام پکې پروت خلم دې کنم دې وته ګوري وإلا مش هشكي لو وجه لكلي وليس وإلا يشترط الدوام في العلة لا يحسن دخول الفاء عليها إيه تسلقوا قولي خبر انه رسانه ده کچری دا فا دی علت لپاره دوام شرط نکو علت لپاره څه شرط نکو دوام شرط نکو او فا به څه کو داخله کو نو علت لپاره دوام شرط نه فا به داخله کو علت څنګه موجود شي سو بس ختميږي کنه دا سیده کنه دا نو معلول څنګه موجود دی علت لپاره دوام شرط وی کا دوام ماندار چې علت موجود شي نه ختميږي ورست معلول امراشي علم ده کنم ده وګورئ تا مثال اذا قال لعبد يسرخ بالغلام تو ادي الي 1000 انظر بما تعدا كذا معلول دي فانت حر فبيل الداخل شوي تبازاد وي نو كان العبد حرا دا غلام بازادي في الحال ولي فانت حر ولد ولد مقدم لهذا انت حر مقدم شلو وان لم يؤدي شيئا اگر کی سم نه ادا کړي بل مثال ولو قال للحربي يس مسلمان حربي ته وي انزل فانت امن راکو شقلا کی ګر کړي ته پامن کی انزل مليس حکم دیکھا فانت امن دا علت دے ته په امن کی دا علت دے لہذا را کوزیدې شي نو دا را کوزیدو لپاره علت څوک شو خلق کله را کوزیږي چې په امن کی کنه نو امن کې دل دا علت دے او را کوزیدلی حکم دل تم فا په علت داخله شوی دا او دلته عطف نسی کیږي ځکه یو جمله خبریه ده او بل جمله انشائیه ده لہذا فا تعلیلیه کو چې تعلیلی فا په علت باندې داخله ده نو که سړی را کوزیږي او کنه را کوزیږي فان تامنون ډایرک را لې کرا کوز یو کني امن کې شول ځکه علت خو مقدمي کنه پاینه شوی منځ ولو قال الحربي انزل فانت امن كان امنا دا حربي به امن کی وی امن و الا منزل اگر کرا کوز نشي وفي الجامع ما اذا قال امر امراتي بيدك فطلقها مولي سي ود دې ځنه اوس داغي مثالونه بیانې چې فا داخله وي په فا په حکم باندې داخلي په علت باندې نه وي فا بچا داخلي حکم باندې ویږي به خبره مخکې په علت داخله اوس په حکم باندې اگر لپاره مثال جامع صغیر کې امام محمد صاحب ذکر کړي یو سره بل ته وایي مولي صاحب لګ بر وګوري امر امرأتي بيدك زما د کور والا هغه کار چې هغه ستا په لاس دغه امر ستا په لاس کې دی طلاق امر ستا په لاس کې دی لہذا فطلقها طلاق تورکا امر امرأتي بيدك فطلقها معنا معنی پیږي کنه زما د کور والا د طلاق امر ستا په لاس کې دی فطلقها لہذا طلاق تورکا دلته فطلقها کې د افا داخله شوی په حکم باندې ولی کله چې یو سړی ته د طلاق کار ورس پارلو هغه علت دې چې وسغه طلاق ورکول شي نو معنا دار چې طلاق ورکا ولی ورکا علت دار چې کار ماته تسپارلې دي چې کار مې در سپارلې حکم ادارې چې طلاق ورکا فطلق فا بچا داخله شو په طلاق حکم معنی پوه شری به خبر معنی چې په حکم داخله توجه شي دلته عتب معنا نه ده صحیح دته د علتیت ولا معنا ده
نو دا سړی که طلاق ورکوي نو زمون خبره به دې ځای کې ده امر امرأتی بیدک فطلقها په ټول کلام باندې سره یو طلاق ورکول شي دوه نشي دا نشي ویلې چې امر امرأتی بیدک په دې باندې یو طلاق د یو طلاق ورکولو طاقت ما تراکو او فطلقها ما راته بل راکو لهدا دوه طلاق خدي دوله ورکول شم دا نشي ویلې دا نشي کا ولی مولوی صاحب موږ الفا بچا داخله د حکم مانی او حکم چی معلول دا مرتب په علت مانی کنه لہذا فطلقها چې دا با متعلق یو مرتب وي پچا باندې په امر امراتی بيدک باندې چې هغه مرتب شو او هغه ورپورې متعلق شو نو د دې لپاره څه نوې حکم نه ثابتېږي فطلق سره مکه حکم به ثابتېږي دا د هغه لپاره بیان شو خو نه شولې بي نو خبره بده کې شوله چې یو طلاق مالک به دا سره یو طلاق دې ورکول شي او د ازمن خبره په دفاع په باس کې دا بیان ولې راوړو نغې معنی پوه شولې ولې فا بچا داخله شوی د حکم معنی او حکم افار ازید بار ترتیب کنا نو مرتب به په مخ کې معنی چې مرتب نو مستقل فطلق معنی مستقل توکیل نه ور کوي کا چې بل طلاق د پاره موکل کوي چې بل ورکو دا مالک کوي ما وفي الجامع ما اذا قال يسري امر امراتي اکار هغه طلاق امر زما د خزي استابلاس کې بل ته وي فطلق طلاق تورکا فطلق او طلاق ورکو في المجلس بمجلس کې طلقت دا خزه به طلاقی کی تطلیقتا باینه مولوی سے بده من یو طلاق واقع کی غوم سوي باین باین بولی مولوی سے باین بزکه چې امر امراتی بيدک کنایات دي پاتې شلو فطلق خدای بیان دی هغه معنی مرتب دی فطلق اگر که طلاق صریح دی خدا اصل کې بیان دی مخکې رفار عادت مجلس خبر وکړه کنه مجلس کې به ور کوي وځکه مولوی سے دا تفویض دی ښا تملیک دی او تملیکات چې د مجلس پورې خاص وي توکیل نه دی ولا يكون الثاني د ثاني چې دا ولا يكون الثاني توکیلا بطلاق غیر الاول دا دویم چې دا به توکیل نه په طلاق د غیر اول باندې چې تا بل اول نه غیر بل طلاق مشي فصار كانه گوي چې د څه وتویل طلقها طلاق وتوركا علت سره بسبب امرها بيدك بسبب ان امرها فسبب د دې باندې چې امر د دې زما د خزي چې واسطه بلاس کړي وردا اصل کې علت شوخه او فطلقها چې وغه حکم او حکم علت خو یو حسابيږي دوه باندې جوړې دي په دې بوې شولې به مثال دیم ولو قالت طلقها فجعلت امرها بيدك الټه شوخه او پسې په علت باندې فا داخله کړل طلاق ما دغه باندې علت باندې صحیح ده سبب باندې طلقها طلاق وتورکا به څه وي فجعلت امرها ما د دې خزي امر ګرځولې به دې کستا بلاس دې طاقت به تعالی درکړې دي دلته فا بچا داخله شول په علت باندې توجه دلته دې سړی تر دوه طلاقونه ورکولو اختیار نشته چې دوه طلاق وته ورکی چې یو د طلاق هدا وجه نشي بل فجعلت امرها به دې کده وجه نشي دا څنګه ده ولی زکه مولوی سیب فاضل ته په علت داخله شوی دا او علت خو مرتب په پچا باندې معلوم مانی علت معلوم خو یو حسابيږي اصله کنه دا چې یو حسابيږي دا څه بنوي چې دواړه مستقل طلاقونو ملکیت ما نه کړی چلو علیکم دا څه نه ده ویږي بي نظم د فخ خپل معنا دلته تعقیب هغه ترتیب والا معنا ده هغه معنی تفریعات دي صفات ترتیب د بار ده او معنی د علت ده طلق فجعلت امرها بيدك فطلقها في مجلس کی طلاق ورکو طلقت دخذ طلاقی کی تطلیقه رجیه فطلاق رجی باندې د طلاق رجی دی ولی څنګه دلته اول کوم لفظ ذکر کړی طلقها اطلق صریح لفظ په طلاق رجی واقع کیږي باقی بعد شلو فجعلت امرها بيدك دا خو بیان دی دا خو سبب او علت ولا بیانې پوه نه شلې به خبره مخکی ولو قال طلقها وجعلت امرها بيدك وصفا بزمن وور اور مری سب لګ بر وګوري طلقها طلاق ورته ورکا وجعلت نتا سبا تر وو د علتیت په معنا نشرات لري او دا ته معنا صحیح کیږي نه لہذا وو اتب ولا معنا نه صحیح کیږي حال ولا معنا به کو بهر حال تم روي مری سب د علتیت معنا نه صحیح کیږي چې نه صحیح کیږي نو طلقها وجعلت امرها بيدك بدواله مستقل طلاق نه دا بنوي چې طلقها وجعلت کی جعلت امرها بيدك بیان د مخکې دي بیان نه دي
ذکر فا علتیت معنا نشته علت بیان د معلول یا معلول د علت وي دا خدا سي معنا نشته لہذا یو د بل بیان نه دی چې نه د دوه مستقل لیکه سره طلاق ورکې دوه ورکولې شي او دوه به طلاق باین وي کا دوه به سوي دوه به طلاق باین ولي ځکه ته خو اعتراض وکړي چې یو خو طلقها صریح طلاق دی او بل باین دی نه دوه باین کې ولي مولوی صاحب کله چې صریح طلاق پسې باین مرګره شي کنه دوه باین کی ځکه صریح طلاق څه معنی چې بس رجوع کولې شي دا سي کنه او باین څه معنی رجوع نشي کولای کې بس رجوع نشي کولای چې صریح پسې واپس باین را لینو به خو رجوع کې اختیار ته ختم شو چې ختم شو خپل ته باین جوړ شو دواړو خیرم ده کنم ده لنډه دا یو کې رجوع جایز ده بلکې رجوع حرام ده او حرمت او د جواز مینس کې چې مقابله شي چاره ترجیح ملاويږي حرمت لره کنه لہذا رجوع حرام دواړه باین ولو قال طلقها وجعلت امرها بيدك وطلق سلوت طلاق ورکو په مجلس کې نو طلقت تطلیقتين دو طلاقونه واقع کیږي وكذلك هم دغه شان لو قال طلقها وابنها بيوتويل طلقها وابنها به څنګه دي او ابنها دي کنه او دې لپ سولي کوي او ابنها وطلقها دو الفاظ دي کا دو قسمه کلام دی ملي سي لګ بر وګورئ یو دار طلقها وابنها طلاق ورته ورکاو به و راوړو او باینه کا نو بده کوم دو طلاق واقع کیږي دا څه منوي دا دویم دا ول بیان دی نه علتیت معنا نشته د فا پشان وو کی دلته و راوړی دی چې علتیت معنا نشته یو د بل بیان نه جوړیږي یو بل باندې مرتب نه دی دواړه مستقل وي او طلقها اول دی او ابنها ثانی دی او اول رجی دی او دویم څه دی باین دی کله باین رجی دواړه جمع شي دواړه څه جوړیږي باین جوړیږي وخت یې ویلو همدا شان الټه کا ابنها وطلقها اول باین دویم رجی نه بده کې دو طلاق باین واقع کیږي ادین یو مسله ثابت شول چې موږ ډېر ټیم اړول او کوم یو فتوا لیکلا هغه چې طلاق باین سره طلاق رجی راتلی شي کنه یو سره خځه طلاق باین ورکی طلاق رجی ورکول شي کني شي ورکول شي کا دلته وګورئ ابنها وطلقها خیرم دې کنه دې اول ابنها رسل سره طلقها دې انا موږ چې مخکې دي اصول شاشي نه ټوله موږ ته مغالطه شوی و چې لکه چې یو طلاق باین ورکو محل ختم شولو چې محل ختم شو مخکې مسله دې شوی دی لازم طلاق سره ورکې نو خدای هغه خځې چې هغه دخول نه شوی هغه خبره ده غیر مدخول بیا خبره وکړه به دې معلومات ضبط دي شپږ غنټې به ما مطالعه کړې په دې حواله باندې او به مشامي بندوله بس اخیر څنګه بندوله اخیر کې وټه کړاله بلو چې موږ ته هغه وسته خدای باغ ما قضیه راوړو او به خدای باغ بل فائدہ دا وکړي چې دغه کیم لیکلی و دارلو مې دی بن موږ سوونه هغه کې پیدا کو هغه کې مو هغه کې به مقه حواله لیکلی و صفا دا لیکلی و چې طلاق باین ورکو هغه نه پس طلاق رجی ورکي مدخول بها ورکول شي کیږي دواړه باین وطلقها في المجلس بغټه مدرسه واغې ملټه لیکلی و صحیح نه ولي کړي ول نه کیږي اما هغه مسلې ول دلیل پیش کړي ودا سه قدرت کی و مسله ده چې مسلې مدخول بها ته طلاق ورکي هغه په دې باین کیږي غیر مدخول بها ته باین شولا بس محل پاتې نشو ګوره خیال مشته ودا چې غیر مدخول بها ته یو طلاق ورکي طلاق کنه نو باین شي چې باین شي په طلاق رجی نشي ورکول ځکه محل نه دی پاتې نو هغه دغه نه استدلال کړي چې باین شي چې باین شولا به محل نه پاتې کیږي هغه غیر مدخول بها خبره وکړه باین هم ده کنم ده فطلقها في المجلس طلاق مجلس کې ورکو بوقعات تطلیقتان دو واقع کی مټول صورتونه کې قال هذا قال اصحابنا اذا اوتقت الامه المنكوحه ثبت لها الخيار سواء كان زوجا ملي سي دوی اختلافي مسله د مخکې تیر شوی توجه مخکې مسله مانی تفریقی کا فاعلتیت معنا مانی منګه او شافعي ومنس کې اختلاف دي چې کله یو خزي آزاد شي وینځي د چا په نکاح کې او به آزاد شي نه خيار اتق ولا اشتري ټول اتفاق ده شته کنه شته دا څه ده کنه خو مسله اختلافي ده چې دا خاوني آزاد ویو کو غلام وی اختیار ده ولا کنه که صرف غلامي به ول اختیار نو موږ حناف وایي چې کله یو زنانه وینځوا او د بل سړي په نکاح کې وا که خاوني آزاد ویو کو غلام وی خو چې دا جنې آزاد شول دي ته خيار اتق شته دې مسله به تاسو ده کنه او شوافی وای کچری دا خاوني غلام وي او دا جنې آزاد شي دې د خيارې تخشتا
او که چېرې خاوني آزاد وي او به دا جنې آزاد شي یو ته خیال یې تک نشته دی اځه مسله ده پیږي به خبره موږ د بار دلیل موږ د فان دلیل نیسو نبی اسلام بریری رضی الله د دې مسلې بنیاد حدیث د بریری دی دا چې کله آزاد شول مغیث رضی الله خاونو نو اختلاف پدې کې چې د مغیث غلامو کو آزادو نو که حراب وي دا آزاد شوی چې خاون آزاد دی او نبی اسلام چې کله دا آزاد شو دی ویل ته اختیار دی نکاح ماتول شي چې خاون آزاد وي نکاح ماتول شي چې غلام په طریقه ولای ماتول شي مشافی سے وینا دغه وخت دا غلام څنګه د اختیار ورکړه آزاد به اختیار خځه ته نه ورکوله بهرحال موږ دلته چې په کومه طریقه استدلال کوي دغه کې دلته نبی له سم بریری زینات وای ملکت بزع کی فختاری توجه ملکت بزع کی تر خپل بزع مالک شولې نو فختاری دلته فختاری فا په حکم داخله شوی نه ملکت بزع کی ولا علت دی نو فا د علتیت معنی شو کنه شو دا فختاری دا متفرع وی کا دا با مرتب وی بچا باندې ملکت بزع کی باندې سوچ دا وای کی خبره تکا فا بچا داخله شوی د په حکم فختاری لہذا اختاری چې دا مرتب د بچا باندې ملک تی بزاکی باندې چې تا د اختیار زکه دی چې ته د خپل بزای مالک ای تا د اختیار زکه دی حکم علت سره زکه ته د خپل بزای مالک ای دا ولا علت دی نو ته د خپل بزای مالک شولې تا د اختیار دی ک ته نکاح کې پاتې کی ک نکاح ختمه دا خبره شو خاون آزاد دی ک خاون غلام دی سره د کلام هیڅ تعلق نشته که سوچ وکړي لکه نبی علیہ السلام د فختاری لپاره علت څوک جوړ کو ملک تی وزکی علت جوړ کو چې ته د خپل بوزي مالک شولې دا علت جوړ کو دې سره دې هیڅ کار نشي خاون آزاد یو کو غلام دا زمون خبره ثابت شو کنه زه خو به پوه شم تاسو بدل لګي پوه شولې علت نبی علیہ السلام څوک جوړ کو ملک تی دا علت جوړ کو فختاری په حکم داخله ده لہذا دغه ملک تی بوزکی علت ته خاون کا آزاد یو کو غلام دې هیڅ کار نشته دی او ته ګورئ وانا هذا قال اصحاب نظم اصحاب ویلی اذا وتقت الامه كل آزاد شوینزا المنكوحه كل او وند چې منکوحه وي ثبت له الخيار دې بر خيار ثابتيږي سواء برابر خبره ده کان زوج عبدا خاوني ک غلام وي او حر یا آزاد وي ولي لان قوله عليه السلام د نبی السلام قول شدید بریری رضیانها ته ویل حين وتقت او وخت چې کلا آزاد شولسی او ته ویل ملک دا مقوله ده تا ملک ته مالک شولې د بوزعي فختار لهذا تزان غره کول شي نکاح ختمول شي یعنی تا ته اختیار دی اثبت الخيار نبی السلام ثابت کو خيار لها بریری رضیانها تا ولی ته ثابت کو علت سره بسبب ملکها په سبب د ملک د بریری رضیانه بوزا د خپل بوزعي بلد قد د وجناغه د خپل بوزعي مالک شول اختیار او ته ملاو شو وهذا المعنى والثبوت د ملک د بوزعي هغه ته دا داسې معنی ده چې هغه خپل بوزعي مالک شول ملکیت ثابت شو دا داسې معنی ده لا يتفاوت بين كون الزوج په دې کې هیڅ فرق نشته په مابین د دې خبره کې چې وی دي خاون عبد او حر یا دي حر وي هیڅ دغه کې نشته ويتفرع منه مساله اعتبار الطلاق بالنساء وليس في بل مساله تاسو لوک متوجه شي اختلافي مسله د حناف او شافعي او ترمنځ موږ حناف وايو مولوی سي چې خاون له بد دوه طلاق ملکیت فی یا د دریو په دې کې اعتبار خزه تاره که خزه آزاد وا خاون له بد دریو طلاق ورکول ملکیت وي نو دارو مدار 50 شو په خزه او که خزه وینځوا نو خاون به په څو طلاق ملکیت به ولدوا لنډه دار چې دوه طلاق باندې خزه نکاح ختمېدل یا په دریو باندې ختمېدل په دې کې دارو مدار 50 په خزه ده امام شافعي سے وینا مصلی باندې ده کسړې آزاد او خزه کار رنگي نو خزه به ال جدا کوي د ځان نکاح به ال ختميږي د چې درې طلاق ورګي او که خاون غلام او که خزه ارنګي نو خزه بدنه په دوه طلاق جدا کی وای نه شلې ولګ وزغوک دوه خبره لکه شان مشکله اخیره بارم دغه مثال چې کم تیر شو نه غلې ویګی دی معنی موږ امام شافعي سره ته مولوی سي چې دلته د دې معلومیږي د دې نه چې د زمون خبره ټیک ده څنګه معلومیږي هغه داسي چې کله د خزې ته نبی له سمو ته ویل ملک ته بوزای کې فختاری داسي وته ویل کنه ته خپل بوزای مالک شوی نزان غوړه کا غوړه یعنی کې نکاح ماته ختمه ولې شي نو موږ وی د خزې ته د اختیار ولې ملاو شو توجه
دا ښځه چې آزاده شوله د نکاح د ختمېدو اختیار ته ولې میلاو شو یا خو به ته دا وې د ښځې ته د نکاح د ختمېدو اختیار ځکه میلاو شو چې د دې ښځې د ازادۍ په وجه باندې نکاح مخکینی چې وا ختمه شو مکمل لہذا د اختیار دی که اوس په نکاح کې پاتې کېږي او که نه پاتې کېږي نو دا خبره ټیک نه ده اختیار ته د دې د وجه نه دی میلاو شوی چې نکاح مخکینی ختمه شوله د عتق په وجه نکاح څه شو ځکه که دا ښځه دا وایي زه د خاوند څخه پاتې کېږم څه وایي یعنی نکاح کې پاتې کېږم او ته وایې چې د عتق د وجه نکاح ختمه شوې ده نو په کار دا و چې دوباره نکاح کولی تجدید د نکاح کولی حالانکه هېڅوک هم دا نه وایي تجدید د نکاح دې وکړي نو پته لګي چې د عتق د وجه نه نکاح ختمه شوې که ختمه وي په کار دوباره نکاح کولی پوه نه شوې مثلا دا خو نشي کېدی نو بیا دا اختیار دی جنۍ ته ولې میلاویږي د علت خدا نشو چې ازادۍ په وجه نکاح ختمه شوله نو ولې ورته میلاویږي نو موږ وایو مولوي صاحب د دې بل هېڅ صورت نشته دی سوا د دې نه چې دا اختیار ورته ځکه میلاویږي چې په دې ښځه باندې د دې خاوند ملکیت زیاتېږي څه به زیاتېږي ولې مخکې دوه طلاقو باندې مخکې د دې ښځې دا نکاح چې وا د دې خاوند په ملکیت و خو داسې ملکیت و چې په دوه طلاقو ختمېدلو په دوه طلاقو یعنی مضبوط ملکیت پر خاوند نه و اوس دا ښځه آزاده شوله اوس د دریو طلاقو ملکیت خاوند ته میلاو شو اوس ملکیت د خاوند په زیات شو که نه شو او بغیر د یوه څه زیات شو توجه جي مخکې دوه طلاقونو سره د خاوند ملکیت ختمېدلو ملکیت کمزوری و اوس ملکیت په دریو طلاقونو باندې ختمېږي ملکیت څه شو قوي شو چې قوي شو دا او دا د ښځې معنی د خاوند ملکیت زیات شو بغیر د یوه څه زیات شو هېڅ یوه پکې نشته داسې زیات شو کم مهر چې مخکې ورکړی و خو دوه طلاق کم ملکیت و کمزوری د هغې و اوس دلته ملکیت د خاوند زیات شو او څه عوض هم نشته دی لہذا دا د ښځې باندې د خاوند ملکیت زیاتوالی راغلی زیاتوالي په وجه باندې موږ ښځې له اختیار ورکو د خاوند د ملکیت زیاتوالی قبلې که نه قبلې که نه قبلې بس قصه ختمه کوو قبلې ټیک ده ځکه بل صورت نشته دی د اختیار ده به صرف او صرف دغه یو صورت یې جوړېږي پوه نه شوې په خبره باندې د دې ښځې ملکیت د خاوند ملکیت چې په ښځه دا زیات شو دقه علت دی د دې چې ځان غوره کړي او که نه غوره کړي پوه شولې نو په دې خبره کې چې د خاوند ملکیت په ښځه زیات شو په دې کې د خاوند د ازادېدو اعتبار د طلاق و خاوند ته هېڅ نشته دی ټول ښځه باندې دارومدار شو که خیر وي یعنی مخکې و د ملکیت کم و وینځه و نو دوو طلاقو باندې نکاح ختمېدله ملکیت کم اوس ازاده شوله اوس په دریو باندې نکاح ختمېږي نکاح په څو طلاق ختمېږي په دریو باندې ملکیت بې د خاوند زیات شو نو دا ملکیت کمیدل یا زیاتېدل دا د چا په وجه باندې راغله د ښځې په وجه باندې لہذا د دوو طلاقو باندې نکاح ختمېدل یا دریو باندې د دارومدار به څوک وي دا ټول مرکز به ښځه وي که پوه نه شوې په خبره زه خو به ښه پوه شم ورته وګورې عبارت ده ويتفرع منه او تفریقی کی بدی معنی مسئلہ د اعتبار د طلاق بالنساء په خصو معنی فإن بوزع الأمة المنكوحة زکه بوزع د منکوحي وینځي چې دی دا څه ده کنه ملک او زوجي دا د خاون ملک وی ملک او چې کله اولنۍ مسله می کړي ونګل دا نه سې کیږي چې کله اتق شوراله دا موږ وي دا ملک نه ختميږي ختمېدل په کار د تجدید نکاح کېدل به کچري خاوني غوړه کولې ولم يزل او دغه بوزع چې د خزي چې دا همیشه دا ان ملکه دا نه زایل کیږي د ملک د خاون نه هغه ملک دا بیت قیاد خزي د آزادۍ په جوای نه ختميږي نفدعت الضروره نور وجه ولا منګ ویل وای نه ختميږي په کار دا چې به تجدید نکاح کولای کنه دا ویلو کنه نو ضرورت پیښ شلو چې موږ په بل څه باندې قول کو دا خزي د اختیار ولې دی د دې بار بل څه ګلت جوړ کو هغه څه ضرورت پیښ شلو ال القول بازدياد الملك دی چې من قول کو چې ملک زید شلو به اعتقاد خزي د اعتق د وجه ملک زید شو د قیلت د اختیار دی حتی يثبت له تدې چې ثابت شو له دی خاون ته ملک فی زیادتی په زیادت کې مطلب اوس په درې طلاق ورته درې طلاقو ملکیت پراله یعنی داسې ملکیت په خسراله چې دو طلاق ورکی ما ملکیت نه ختميږي مضبوط شو ملکیت ويكون ذلك سببا ام دق قیلت او سبب دی لثبوت الخيار لها د خزي د خيار د پاره پوه نه شي بي و ازدياد ملک البزع بعتقها او اي اوس دا خبر هغه اخري نتیجه رو باسي مليسم او زيتدل د بزع د ملکیت د اعتق د خزي په جماني معنا مساله اعتبار الطلاق دا معنا ده کنه
د مسلې د اعتبار طلاق بالنساء چې لکه اعتبار ورکول په طلاق کې خزو ته هم دقه معنی ده لکه بوزه ملک پاغې زیات شو دغه د وجه نه دوه طلاقونو په ځای باندې څو شول درې شول دغه د ایتق په وجه معنی چې غلام وینځونه دوه وز درې شو د دوه نه درې کېدل چا په وجه معنی رال د خزي په وجه معنی رال وې دغه مولوی دا زیاتېدل د ملک د بوزي د ایتق د خزي د وجه نه دغه معنی مسأله اعتبار الطلاق دغه معنی د مسلې اعتبار ورکول طلاق نساء وتا فیدار الحكم مالکیت الثلاثي نو دایر به حکم د مالکیت د دریو طلاقو علی عتق الزوجه د عتق په زوجه باندې دون عتق الزوجه دغه سره به هیڅ کار نه وي کما هو مذهب الشافعي لکه څنګه چې امام شافعي مذهب دی دغه شان خبره نه ده صحیح